ریاست اقبال سے د ډېرو علمي او ډېرو ژورو پلمینې ستاسو د احساس ستاسو د زړورتیا او ستاسو د سپېڅلي تحریک په ډاډ باندې زه خپل ګران مشر د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ کو چیرمین مختار خان یوسفزي ته د وینا دعوت ورکوم. ستاسو په درود استقبال د پېښور یونیورسټۍ ډېرو محترمو پروفیسرانو صاحبانو نور چې دلته کوم د یونیورسټۍ ملازمین دي اول خو ډېره د افسوس خبره ده په دې ډېر زیات افسوس کوم پېښور یونیورسټۍ رښتیا خبره دا ده چې دا زموږ د دې پښتونخوا دپاره او بیا د ملک دپاره د یو ډاینامو حیثیت لري. دې یونیورسټۍ پښتونخوا ته او پاکستان ته ډېر لوی لوی علمي کدرونه ډېر لوی لوی پروفیسران ډېر لوی لوی ډاکټران ډېر لوی لوی سیاستمداران وکیلان عالمان او پوهان ورکړي. یو وخت داسې و چې دا یونیورسټي د ملک په سطحه بلکې د دې خطې په حیثیت په سطحه باندې دا یونیورسټي یو ډېر لوی اهمیت او حیثیت لاره او د ډېر لرې لرې نه به خلک دلته تعلیم دپاره راغلي. البته زموږ د ریاست او بیا زموږ د حکمرانانو چې کوم پښتون دشمنه عزایم دي که په نورو میدانونو کې هغوی زموږ سره یو امتیازي سلوک کوي نو دا یونیورسټي هم د هغو په نظر کې یا په سترګو کې لکه د هغو غړېده. حقیقت دا دی چې د تېرو څو کالو نه موږ ګورو دا یونیورسټي ورځ په ورځ زوال ته روانه ده. د دې یونیورسټۍ کې نن چې ورته راواخلې پاکستان په یونیورسټیو کې به تر ټولو زیات فیسونه په دې یونیورسټۍ د یو عام سټوډنټ اخراجات د پاکستان د هر یونیورسټۍ نه دلته زیات دي. خو دا هم یو تریخ حقیقت دی که زه غلط یم شاید تاسو زما اصلاح وکړئ چې تر ټولو زیات سرټریک ملازمین پروفیسران لیکچراران په دې یونیورسټۍ مستقل هغه ختم کړي دي دلته او دلته یو داسې حالات پیدا کړي چې دا یونیورسټي د دې حیثیت وغورځوي او پښتنو کې چې د تعلیم کومه دنده ده بس دا دنده پاتې شي. په داسې حالاتو کې عزیزانو ورونو موږ او تاسو بیا بالخصوص پروفیسران صاحبان تاسو ښه پوهېږئ په دې باندې چې د علم نه بغیر په یو میدان کې هم که هغه سیاسي میدان دی که اقتصادي میدان دی که کلتوري میدان دی په دې کې څوک لاسبری کېدی نه شي. په دنیا هغه قومونه حکمراني کوي کوم قومونه چې د نوې زمانې علوم لري هم هغه قومونه اقتصادي حکمراني تکبیر تکبیر مختار سبزی زنده‌باد مختار سبزی زنده‌باد مختار سبزی زنده‌باد. یو دارنګه سیاسي طور هم چې کوم قانونه
علمي طور د علم په جړه باندې د هغې په زور باندې مسلح سیاسي طورونه هغه قومونه نن په دنیا باندې حکمراني کوي د کلتور په میدان کې هغه قومونه وړاندې روان دي اوس نو عزیزانو زمونږ دا بنیاد دی او په دې بنیاد باندې یو عمله روانه زه وایس چانسلر صاحب په وموي ګورنر صاحب ته هم دا خبرې ورسي د صوبې نورو حکمرانانو ته سیاسیانو ته وروره دا موږ چې څنګه کوي وایس چانسلر صاحب کوي که زموږ زیات سیاسیان دي که دلته نور حاکمان دي دا یونیورسټۍ په موږ او په تاسو حق لري موږ او تاسو چې دا نن کوم پوزیشن دی کوم حیثیت دی دا د دې پېښور یونیورسټۍ په وجه باندې دی دې یونیورسټۍ دا یونیورسټۍ والو ته وایس چانسلر وي که دا یونیورسټۍ نه وای ستا په ځای به دلته یو څوک پنجابی وایس چانسلر یا به څوک هندوستانی مهاجر به راغلی و که دې نه برګډیران او کرنلان خو دلته دي دا په یونیورسټۍ کې دوی کېدلي دارنګه که ګورنر صاحب دی که نور مونږ اول د دې یونیورسټۍ هر چې کوم دی دا ادا کړي دا یونیورسټۍ تباهي ته بربادۍ ته مه پرېږدئ موږ یو میاشت شوې چې خلک په سټرایک باندې وي سي صاحب ته هم راځي په دفتر کې کښېنې او دا وایي چې زه د یونیورسټۍ وي سي یم ګورنر صاحب ته هم ناستې راغلی ګورنر هاوس کې نیولی دی او دا دې خیال دی چې زه چانسلر یم دا ته څنګه چانسلر یې دا ته څنګه به دلته د علم سرپرستي وکړې څنګه به صوبه چلې چې موږ یې راوالو کم از کم ما ته صحیح فکر ته نه معلوم شپېته اویا زره سټوډنټ دلته سبق دا شپېته اویا زره سټوډنټ چې دا یوه میاشت خرابه شوه چې دا د یو سړي دلته جمع کړي د دې نه څو کلونه جوړېږي څو میاشتې کې جوړېږي څو ټایم کې جوړېږي زه تا ته دا خبره کوم وي سي صاحب چې ستا بچی دغسې بې تعلیمه کښېني ګورنره چې ستا بچی داسې بې تعلیمه کښېني تا په زړه باندې به څه تېرېږي ته د خپل بچي دپاره دا برداشت کولی شې بیا وایس چانسلر صاحب ته د دې یونیورسټۍ مشر یې ته که دلته راغلی ما ته پته نشته چې تاسو څوک یې د کوم ځای د کوم خاندان سره یو تعلق دی د کوم فکر سره یو تعلق دی خو دلته چې راشي د حیثیت ته په دې کې بیا ته فریق نه شي جوړېدی ته به دا یونیورسټۍ ټوله خپله یونیورسټۍ ګڼې ته به دلته د هر فکر خلک خپل خلک ګڼې ته به د یو پلان حیثیت لرې دلته که ته دلته فریق شې او د استاد سره ته دښمني جوړوو د شاګرد سره ته دښمني جوړوو د کلاس پور سره ته دښمني جوړوو بیا به دا یونیورسټۍ چلېږي څنګه دا دوه مړي دلته وشو په دې ډول په دې کې دوه دا یونیورسټۍ ده او که دا چېرته پیرسدۍ دي د مالدار چې اجرتي کارت یې لار نه لیدلی یونیورسټۍ کې خو به عامه وي یونیورسټۍ کې خو به د خلکو د سر د عزت د دې تحفظ به دلته موږ چیرې رالېږو دې لپاره خو نه رالېږو چې کریمینل راغلي دي په یونیورسټۍ کې ګرځي او هغه به خلک وژني ولې به یې وژني عزیزانو داسې حالاتو کې ستاسو سټایل دی په دې کې د پارټۍ په حیثیت موږ ستاسو سره کلک ولاړ یو ګورنر صاحب نور وخت مه ضایع کوه موږ مسله چونکې وایس چانسلر یو فریق دی د استادانو سره ته ذمهوار یې بیا ته د دې انسټیټیوشن ذمهوار یې زموږ د ټولې صوبې د خلکو ګیله به هم ستا نه او که یو زنده‌باد مرده‌باد وایي دا به بیا هم ستا په خلاف کوو ته ذمهوار یې بیا به په دې
یو میاشت کې دا مسله حل کړې وه. استادانو کې یو ملامت دی، استادانو ته به دې ویلي. که وایس چانسلر کې ملامت دی، وایس چانسلر به دې ملامت کړی. اوس خبره دې ځای ته ورسېده چې یوه میاشت تا د خلکو ضایع کړه. اوس نور د دې موږ نشو متحمل کېدی. دا مسله چې ټول پېښور یونیورسټي د پروفیسر نه واله تر مالي پورې دا په سټرایک باندې دي، په هړتال باندې دا ټولو یونیورسټیو ته نشي ایستی. بیا مهرباني وکړه دلته یې صرف د خلکو سره نه لګي، د دې یونیورسټۍ هوا پې سمه نه لري. دی یو بل ځای ته ولیږي چې هلته کې خدمت وکړي. یو بل کار مې دلته خلکو کړی وه، یو ذمهوار وایس چانسلر راوله چې دا مسایل حل شي. په دې لړ کې زه د صوبې ټولو خلکو ته، ټولو سیاسي پارټیانو ته دا خواست کوم چې په دې مسله ورغلي پاتې نه شي او په دې مسله کې دلچسپي واخلي. نن د پي ډي ایم حکومت دی، د پي ډي ایم پارټیانو ته ووایو چې وروره دا ګورنر ستاسو شریک ګورنر دی، دا سړی پوه کړي دی په څه شي اخته دی، په څه شي اخته دی. نو مهرباني دې وکړي دا مسله د ژر نه ژر حل کړي. د دې استادانو، د پروفیسرانو، د دې نور سټاف چې کوم مطالبې دي دا مطالبې ژر نه ژر حل کړي. په دې کې موږ سره ولاړ یو، ټولو سیاسي پارټیانو ته وایو، حکومت ته وایو، د صوبې ټولو خلکو ته وایو، وایس چانسلر صاحب ته وایو چې بس دا خبره نه چلېږي. ښه خبره دا ده چې دا ستا بچي دي، ته دوی ته یو ځای کتا ومي، ته مشر یې، ته بس چې کوم دی بل ځای ته لاړ شې، دا یونیورسټي پرېږده چې دا وچلېږي، دا چلېدو ته پرېږده. او که نه چلېږي اگر یې بیا به موږ مجبور یو، بیا به موږ نن دلته په یونیورسټۍ کې دا خبره ده، بل ورځ موږ په چوکیدار کې بیا یو جلوس راوباسو. دا به ښه خبره ده. ډېره مهرباني. ډېره مننه مختیار خان، یوسفزی لالا، کو-چیرمین پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ. موږ د دې سټیج نه هم دا خبره کړې ده چې نورې پارټیانې هم وخت ورسره ختم دی. یوه میاشت دغه تذبذب زمونږ د ګوندونو په منځ کې او په زړونو کې هغه ګوندونه بالخصوص چې دغه دعوه لري چې زه د دې وطن د دې قام سرپرست یم یا یې زه رهنما یم، هغوی ته هم موږ درخواست کوو چې لکه څنګه مختیار خان یوسفزی زموږ سره د دې کاري ستونزه کې راغی، شرکت یې وکړو. نورو ګوندونو ته هم موږ درخواست کوو چې تاسو راشئ، دا کاري ستونزه ده، دغه کاري ستونزه هوارول غواړي او د دې قام مشرۍ دعوه کوئ. بیا به د دې قام سره دلته همداسې کښېنئ لکه څنګه زموږ سره مختیار خان یوسفزی لالا کښېناستلو. یو وار بیا د دوی شکریه ادا کوم، دا د دوی کاري فریضه وه.